دا خورا سیستا که یار بلار زیونی در سیستا که ما بخبلا ایستا که تبیا دونه لچیه آولو را تگواره ما تاوه؟ و تا تاوه امراس خورا ما خود نه آولو را چجی ویلا ماول دا بل خورا سیستا که آولو را دلاسه می نکیم شا یعنی لطوی دونه زور در بانی کردی دی ملګری چې در سره دی ولې نه در سیسته کیده بلک مې جنې سیسته کوا دا دون نه ځوان او دون لټ دی دا غړې در مخ سپې ما ته خپل راواز او زه دا اړلم دا دغه نور تول چې کیشه ولار څه تخپل لار جواب خپل لار زه لاکه پرې د مې جنې سیسته کوا